درنو لیدونکو، نن درته ډیره ښکلې ویډیو لرم. تمه ده تر پای را سره ملتیا وکړئ. وایي چې بدګمانه مه اوسئ. ښځه په ټکسي کې له موټروان سره مخکې سیټ کې ناسته ده. د شا سیټونه هم خالی دي. هغه به د موټروان میرمن وي. د لمانځه وخت دی. سړی د جومات له مخې تیریږي. جومات ته د لمانځه لپاره ننوځي. هغه به بل جومات کې لمونځ کړی دی. خاري بس کې سړی ناست دی. د څنګ چوکۍ ته ورغلی. سلام دی وکړو. هغه جواب در نه کړو. هغه به نه وي اورېدلی. ملګري ته دې د چکر وهلو او هوټل ته تللو وویل. هغه د رد ځواب درکړو او نه در سره ځي. هغه کنجوس نه دی. نه غواړي د پلار په لاس او خولو ګټل شوي پیسې په بې ځایه چکر وهلو مصرف کړي. یو عالم وایي که ما مې کوم ملګری ولیدو چې له ګیرې یې شراب ساسي، فکر به وکړم چې چا پرې ورشیندلی، او که مې ولیدو چې د غره په سر ولاړ دی چغې وهي انا ربکم الاعلی، زه ستاسو لوی رب یم، فکر به وکړم چې آیات شریف تلاوت کوي. ډیر کله ته فقط د موضوع یو اړخ ګوري، نو د نورو اړخو په هکله یې ښه ګمان کوه، ترڅو د خلکو په حق کې د ظلم نه وي کړی او حقوق یې نه کړي پایمال.